بسم الله الرحمن الرحیم څنګه کولای شو چې په جاوا کې موږ تاسو یو چټ اپلیکیشن جوړ کړو چې د سرور او کلاینټ ترمنځ چټ سرته ورسوي نو که راسو موږ دلته ولیکو هاي او بیا پرسنټ بټن کلیک وکړو نو دا سرور ته راغی سرور د دې جواب ورکوي هاي او ور یو نو دا دی دلته سرور دې په مقابل کې جواب ورکوي چې هاي هاور یو زر ټایپ فاین نو دا چټ تر هغه پورې دوام کوي تر څو چې موږ تاسې اگزیټ ونه وکړو اوس موږ تاسې راسو دلته اگزیټ ولیکو او سینډ کړو نو دلته اگزیټ رالی او له دې طرفه هم دی اگزیټ او کې سینډ کوي نه اگزیټ اوس که چیرې دی بل یو میسج سینډ کوي نو هغه نه سینډ کیږي ځکه چې په د اگزیټ په واسطه موږ کولی شو چې دا چټنګ ختم کړو نو راځو موږ تاسې د دې لپاره خپل نیټ بینز پرانیزو کله چې موږ تاسې نیټ بینز خلاص کړو له هغه وروسته راځو موږ تاسې د خپل نیټ بینز جوای ته راځو پر جوای باندې زه رایټ کلیک کوم نیو جی پریم فورم اخلم او دلته سر ور سایت ته دې نوم ورکوم او له هغه وروسته بیا هم زه دوم یو جی پریم اخم دوهم په همدغه پیکیج کې راځو پر دې رایټ کلیک کوو نیو جی پریم فورم اخو دلته کلاینټ سایت دې نوم ورکوم له هغه وروسته فینش د کلاینټ په سایت کې لومړی موږ تاسې راځو یو زه یو لیبل راخمه چې لیبل ټیکسټ به زه ویلکم کلاینټ له هغه وروسته موږ تاسې یو ټیکسټ ایریا ته ضرورت لرو چې موږ تاسې میسج کې شو سي د دې صرف یو وریبل نیم چې یو ایریا یا وریبل نیم کوو او له هغه وروسته موږ تاسې ټیکسټ فیلډ ته هم ضرورت لرو چې موږ تاسې خپل میسج کې ولیکو او بیا هم همداسې یو بټن ته هم ضرورت لرو چې دا میسج موږ تاسې ته سینډ کړي همداسې شان د بټن وریبل نیم چینجوو بی ټی ان سینډ او د ټیکسټ ایریا ټیکسټ فیلډ چې دی د دې هم وریبل نوم ټی ایکس ټی ایم ایس جی مطلب میسج دی نو دا موږ د کلاینټ سایټ جوړ کړي اوس به راس موږ تاسې دا به زه هم کاپي کړم او په سرور دغه کې به پیسټ کړم نو تاسې کلاینټ صرف په د دغه ایډیټ ټیکسټ کو همداسې به بیرته له کلاینټ څخه زه دا دوه کاپي کړم او دلته به بیا هم موږ تاسې ټیکسټ ایریا راواخلو ټیکسټ ایریا یوازې صرف وریبل نوم به ورچینج کړو ایریا نو دا زموږ ستاسې ډیزاین مکمل شو اوس راځو د دې کوډ ته نو لومړی زه راځمه د سرور سایټ لپاره کوډ کومه کله چې موږ تاسې راسو د دغه مین فنکشن لاندې موږ تاسې خپله یو د سټرینګ له ټایپ څخه میسج اخو ایم ایس جی این معنا کوم میسج چې موږ تاسې داخلوو نو له هغه وروسته موږ تاسې له ټرایکیچ بلاکو څخه استفاده کوو او د ټول کوډ په ټرایکیچ بلاکو کې کوو خو د هغه تر مخه موږ تاسې باید راسو چې موږ ته ضرورت لرو یا موږ به هغه دلته ورته معرفي کوو موږ تاسې راځو په خپل سرور سایټ کلاس کې دی په هغه کې سټاټیک سوکیټ ایس ای ریفرنس وریبل سو او دا به موږ تاسې دا سوکیټ دغه لایبرري چې دا به
امپورټ کو او له هغه وروسته بیا هم سټاتیک سر ور سو کیټ دا به ډبل ایس ریفرنس وریبل کو او دا به هم تاسو لایبرری د سرور ساکټ چې دا به امپورټ کو له هغه وروسته بیا هم سټاتیک ډاټ انپوټ سټریم ډي ان به مرتاسې یو ریفرنس وریبل کو او له هغه وروسته سټاتیک ډاټ ډاټا آوټپوټ سټریم د دې لپاره به ډي آوټ مرتاسې ریفرنس وریبل وي. نو دغه لایبرریانې مرته په کار راځي ځکه دا دې کې موږ تاسې ساکټ پروګرامینګ څخه استفاده کوو. کله چې دا موږ تاسې امپورټ کړي له هغه وروسته موږ تاسې راځو د مین فنکشن کوم لاندې چې ما کوډ کړی وو میسج ان دی په ټراکیج بلاکو کې موږ تاسې خپل کوډینګ کوو. نو څرنګه چې دا موږ تاسې سرور سایټ دی نو دغه لپاره چې د سرور ساکټ لپاره موږ ډبل ایس ریفرنس وریبل جوړ کړو نو ډبل ایس از ایکول ټو نیو سرور ساکټ او د دې لپاره موږ تاسې یو پورټ ورته مشخصوو چې دا پورټ دی او سرور ساکټ او دا چې دی د سرور پورټ دی پورټ ادرس یې دی. له هغه وروسته موږ تاسې راځو چې د ساکټ لپاره موږ یو ریفرنس وریبل جوړ کړو نو دا از ایکول ټو ډبل ایس کوم چې د سرور ساکټ لپاره دغه دی ډاټ اکسپټ یعنی دا کوم څه چې دا باید اکسپټ کړي. له دې وروسته د ډاټا انپوټ او ډاټا آوټپوټ کوم ریفرنس ابجکټونه چې موږ تاسې جوړ کړي وو نو د هغو څخه استفاده کوو چې ډي ان از ایکول ټو چې دا د ډاټا انپوټ لپاره یو ریفرنس نیو ډاټا انپوټ سټریم دا آوټپوټ دی انپوټ سټریم. له هغه وروسته په انپوټ سټریم کې موږ تاسې څه شي ضرورت دی ایس ډاډ چې ایس خپله د ساکټ دغه دی ګیټ انپوټ سټریم په دغه څخه استفاده کوو او له هغه وروسته د ډاټا آوټپوټ سټریم لپاره نیو ډاټا او آوټپوټ سټریم چې دا خپله هم ګیټ آوټپوټ سټریم له هغه وروسته چې کله موږ تاسې د ډاټا انپوټ آوټپوټ سټریمونو څخه نو له هغه وروسته موږ تاسې راځو له وایل لوپ څخه استفاده کوو او په وایل لوپ کې موږ تاسې خپله له ریلیشنل اپریټر ناټ څخه استفاده کوو ناټ ایکول ټو یعنی که چیرې زموږ ایم میسج ان چې دا ډاټ ایکولز اگزیټ یعنی که چیرې زموږ استاد میسج له اگزیټ سره مساوي نه شو نو ته دغه د چټینګ کم حالت چې دی دې ته دوام ورکړه تر هغو پورې چې زموږ استاد میسج له اگزیټ سره مساوي شي نو زموږ استاد میسج ان چې دی دا از ایکول ټو ډي ان ډاټ ری ډي ټو پی یعنی د دغه ډاټا انپوټ سټریم چې کوم داخل شي د دغه ټو پی د ریټ کې وی وایي یو ټی ایف په بخښنې سره. له هغه وروسته موږ تاسې دغه ایریا ټیکسټ چې دی هغه موږ تاسې ایریا ته چې دی هغه ته موږ تاسې میسج سیټ کوو ایریا ډاډ سیټ ټیکسټ. له هغه وروسته بیرته هم ایریا ډاډ ګیټ ټیکسټ ډاډ سوري دا ډاټ ان ګیټ ټیکسټ له هغه وروسته ډاټ ټریم فنکشن له دې لپاره موږ تاسو استفاده کوو چې ټریم فنکشن خپله دغه سپیسونه چې کوم د ټیکسټ ترمنځ وي یا د ټیکسټ په یو سایډ او بل سایډ کې وي دا له منځه وړي. له هغه وروسته پلس بیا موږ تاسو نیو لاین اخلو ځکه چې وایل لوپ ګرځي نو هر میسج چې موږ نوی میسج لیږو هغه په نیو لاین کې راشي. نو له هغه وروسته کوم میسج چې موږ تاسې ورکړی دی باید هغه میسج موږ تاسې ته ولیږي.
نو کچیر مرتا چھو گورو دلتا ہے یو چھے ایرر شی وینا سٹیٹک ویریبل ایریا کن ناٹ بی ریپرنٹ با فرام ا سٹیٹک کنٹیکسٹ نو دغه ایرر د ختمول لپاره مو رتا چھ راجو ڈیزائن تا او پر دغه ایریا باندې رائٹ کلک کو او کسٹمائز کور تھرا جو کله چې کسٹمائز کور تھرا لو نو دغه سٹیٹک اپشن چھ دی دا ب چیک کو اوکے به کو نو را به خپل کور ته نو موږ تاسې ایرر بل لمن ته ولاړ شي نو دا اوس موږ تاسې د سرور سایډ لپاره کوډ وو او دغه کوم کوډ چې دی دا دا موږ ته څه کار کوي دا دا کار کوي چې شو د میسج فروم کلاینټ ان دغه لاین کوډ چې موږ تاسې کړی دی دا موږ تاسې ته د په سرور سایډ کې چې کلاینټ له طرفه کوم میسج کیږي هغه موږ ته شو کوي د هغه وروسته موږ تاسې خپل راځو د ډیزاین ته کله چې ډیزاین ته رالو نو پر سینډ بټن ډبل کلیک کوو او د هغه د کوډ برخې ته راځو د سینډ بټن د کوډ برخې ته بیا هم موږ تاسې دلته له ټرای کیچ بلاکو څخه استفاده کوو او دلته موږ تاسې خپل د دغه کلاینټ د دې بټن لپاره کوډ کوو چې بیا هم موږ تاسې یو میسج ته ضرورت لرو چې سټرینګ ام اس جی اوټ یعنی هغه کوم میسج چې اوټ کیږي دا از اکول ټو یو خالی سټرینګ موږ تاسې ورته معرفي کوي نو بیا هم دا میسج اوټ له چی سره مساوي شي نو ام اس جی اوټ چې دی دا از اکول ټو ټی ایکس ټی میسج چې دی ډاټ ګیټ ټیکسټ یعنی کم میسج چې موږ تاسې په هغه ټیکسټ بلډ کې لیکو هغه د ته ور اساین کوو بیا ډی اوټ ډاټا اوټ پټ سټریم چې وو هغه موږ تاسې ته څه کار کوي هغه د یو ټی پی چې ده یو ټی ایف رایټ ډاټ رایټ یو ټی ایف میسج اوټ چې دا موږ لاین کوډ موږ ته څه کار کوي رای ټینګ د سرور ټو ټیکسټ ایریا دا لاین کوډ موږ تاسې ته دغه د سرور د خوا چې کوم میسج کیږي هغه موږ تاسې ته په ټیکسټ ایریا باندې رایټ کوي نو دا صرف موږ تاسې د بټن لپاره دغه درې لاینه کوډ دی نو له هغه وروسته راځو موږ تاسې کلاینټ سایټ ته کلاینټ سایټ بیا هم د کوډ برخې ته جو په کلاینټ سایټ کې موږ تاسې بیا هم له ساکټ څخه استفاده کوو دغه لایبرریان چې موږ تاسې کمې امپورټ کړې یا له ساکټ څخه یو ریفرنس وریبل جوړ کړې او له ډاټا انپوټ سټریم او ډاټا آؤټپوټ سیسټم څخه مو هم داشان ریفرنس وریبلونه یا ابجیکټونه جوړ کړه نو له هغه وروسته راځو بیا هم موږ تاسې د مین فنکشن په باډي کې دننه او د دغه رن کم پبلیک میتھډ چې دی د دغه څخه لاندې موږ تاسې د دې لپاره کوډ کوو په کوډ کې بیا هم موږ تاسې د ټرای کیچ بلاکو څخه استفاده کوو بیا هم موږ تاسې اس از اکول ټو مساوي کیږي نیو ساکټ نیو ساکټ دلته موږ تاسې په نیو ساکټ کې موږ تاسې خپل یو آی پی ورکوو چې یو سل اوه ویشت ډاډ زیرو ډاډ زیرو ډاډ ون چې دا خپل ډیفالټ آی پی ده او موږ تاسې پورټ ادرس چې دی هغه که موږ تاسې وګورو موږ تاسې سرور پورټ چې دی هغه دولس زیرو ون دی نو راځو دلته پورټ هم ورته معرفي کوو دولس زیرو ون او دا هم زموږ تاسې د دا د ډیفالټ آی پی فور د سیم ماشین یعنی دا آی پی ادرس چې دا د چې کله زموږ تاسې د سرور سایټ او کلاینټ سایټ دواړه په یوه مشین کې یا په یوه کمپیوټر کې وي نو بیا دا یو سل اوه ویشت ډاټ زیرو ډاټ زیرو ډاټ ون د دغه ډیفالټ آی پی ده بیا هم ډی این از اکول ټو ډاټا انپوټ سټریم او بیا هم ورته اس ډاټ ګیټ
input stream au bia hum d out is equal to new data output stream bia hum s dot get output stream دلته د نیو کیورډ پات سوې دي نو دا هم ورته شي ور له هغه وروسته بیا موږ د سټرینګ له ټایپ یو میسج انتظار راتلرو بیا هم همدا شان وایل بیا هم ریلیشنل اپریټر نار څخه استفاده کوو وایل میسج ان ډاټ ایکوالز اگزیټ یعنی که چیرې موږ ستاسې هغه کوم مسیج چې موږ تاسې لیکو هغه له اګزیکټ سره مساوي نه وو نو ته هم بیا مسیج ان ډاډ مسیج ان از اکول ټو ډی ان یا د ډاټا انپوټ ډاډ ریډ یو ټی ایف انتر څخه استفاده کوو بیا هم موږ ستاسې ایر ای dot set text bya hum area dot get text dot train slash in novel that was a server will come the catch the server لخوا چې موږ تاسو کوم میسج کوو نو میسج سر د سرور نیم راځي د دې لپاره د لا زیات په ویل لپاره زه خپل شخصا لیکم او بیا سلاش ټي یعنی یو ټیپ فاصله واخه هغه وروسته میسج بیا هم د دغه ایرر د ختمولو لپاره موږ تاسې ډیزاین ته راځو پر ایریا رایټ کلیک کوو کسټمایز کوډ ته راځو سټاتیک آپشن آن کوو اوکې کوو یا له هغه وروسته نو موږ تاسې ایرر ختم شو او له منځه ولاړې دغه لاین کوډ موږ تاسې ته خپله په ټیسټ ایریا کې د سرور لخوا چې کوم میسج کېږي هغه په ټیسټ ایریا ته سیل کوي له هغه وروسته بیرته ډیزاین ته راځو او خپله د سینډ پر بټن ډبل کلیک کوو او بیا هم د سینډ لپاره بټن لپاره موږ تاسې کوډ کوو نو بیا هم د ټرای کیچ بلاک څخه استفاده کوو چې دلته سټرینګ میسج اوټ په نامه یو د سټرینګ له ټایپ څخه یو وریبل جوړوو هغه وروسته میسج اوټ از اکول ټو ټی ایکس ټی میسج ډاټ ګیټ ټیک بیا ډی اوټ رایټ یو ټی ایف څخه استفاده کوو نو ډی اوټ dot write utf message out چې دا خپل د میسج دی دا سینډ بټن کله چې ټیکسټ فیلډ کې موږ تاسو میسج ولیکو نو هغه د رایټ ای او بیا د مین فنکشن لري نو کوډ سره په کلاینټ سایډ کې اندازه کوي نو د لپاره اوس راځو اول موږ تاسو باید د سرور سایټ رن کو د کلاینټ څخه د مخه باید سرور سایډ موږ تاسو رن کو چې دا موږ تاسو سرور دی لا غوړ سره جو کلاینټ ته کلاینټ باید رن کو کو اوس راځو موږ کلاینټ یو میسج دلته ولیکي او دا موږ سینډ کو دا د سرور سایډ کې موږ تاسو میسج شو سو او دای هم جواب ورکوي هاي هاو ار یو دا د دلته رالی د سرور سایټ کې دا میسج راغنو دا هم هاي هاو ار یو که اوس دای میسج جواب ورکې فاین اینڈ یو نو دا هم جواب راغی فاین اینڈ یو او دا تای فاین یعنی دا چټینګ تر هغه پورې دوام لري تر څو چې موږ تاسو اگزیټ نه وی لیکلې نو که زه اوس اگزیټ ولیکم یعنی نور نه غواړم چې چټینګ سره ورسوم نو دا اگزیټ او که بیا هم دلته اگزیټ د سرور له سایټ دا اگزیټ اوس که راس موږ هر څومره له دې خوا میسج کوو بیا هم موږ تاسو میسج مخته نه ځي نو دا و د چټینګ اپلیکیشن یو سمپل اپلیکیشن دی نو هیله لرم چې تاسو یو څه ترې زده کړي وي نو چینل در سره سبسکرایب او شیر کړئ.
تر بیا ښې چارې، کامیابه او بریالي اوسئ.